اوس همزو کندهار ته همدا اوس په جنوبي حوزه کې د امریکا غاک خبریال عزیز الله پوپال د سکایپ له لارې راسره وصل دی. پوپال صاحب سلامونه. ویل شوي چې په چمن کې افغان او پاکستاني سرحدي مسؤلینو ملاقات کړی او د دروازې د خلاصېدو په تړاو یې خبرې کړي دي. ستاسو معلومات څه دي چې د دروازې به کله د مسافرو پر مخ خلاصېږي؟ بله دو صاحب د لاري د روسي وضعیت په اړه باندې همدا څو لازم مخکې ما د سرحدي قواو د کمیساري سره خبرې وکړې. هغوی وویل چې نن ټوله ورځ دوی تیاری درلودې، اما پاکستاني ملیشیاو دوی ته وویل چې صحیح دی چې د پاکستان صدر اعظم او دغه راز د پاکستان د کورنیو چارو وزارت د لارې د خلاصېدو امر صادر کړی دی، ولیکن هغه د سلسله مراتبو په لحاظ باندې تر دوی پورې د امر نه دی رارسېدلی او لا هم د ورځې تر پایه پورې دغه لاره د ترافیکو پر مخ او دغه راز دغه مسافرینو پر مخ د ترانسپورټرانو بارلونکو لاریو پر مخ باندې نه وه خلاصه سوې. روانې اونۍ کې قبایلي سیمو کې مظاهره شوې وه او له پاکستاني حکومت څخه غوښتل شوي چې دروازې پرانیزي. دلته په افغانستان کې هم خلک ورته یوه غوښتنه لري. تاسو له مقاماتو سره خبرې کړي، څه د دې لامل شول چې بالاخره د پاکستان حکومت دې دغه دروازه خلاصه کړي یا د خلاصېدو امر یې ورکړي؟ صحیح دی چې دلته د ډیورن خط په دواړو طرفو کې میشتو قبایلو دا وخت پر وخت باندې مظاهرې وکړې او د دغو لارو د بندېدو په اړه باندې هغه خپله کرکه یا هم غبرګون د مظاهرې په ډول باندې وښوي، ولیکن تر ډېرې پورې تعبیر دا دی چې په برتانیا کې د افغانستان، پاکستان او د برتانیا د ملي امنیت د شوراګانو د مشرانو تر ناستې وروسته دا د هغې ناستې پایله ده چې د پاکستان حکومت دې نتیجې ته ورسېدی. فقط شب جان زه یو بل موضوع یادوم چې دلته په کندهار کې د لارې د خلاصېدو په اړه باندې څه جزئیات نوي چې زما مخته راغلي هغه دا دی چې دلته تر ډېرې پورې بیره دا ده چې ممکن د لارې د خلاصېدو سره یو شمېر هغه مشکوک کسان چې په افغانستان کې د تخریبي کړنو لپاره کوم اهداف لري هغوی راتېر سي. نو دلته د سرحدي پولیسو مسؤلین وایي چې د ملي امنیت او د سرحدي پولیسو او دغه راز د امنی پولیسو یو ګډ کمیسون جوړ شوی دی تر څو هغه باروړونکي لارۍ چې په هغه کې بارونه انتقالیږي د افغانستان طرف ته دا به دقیق تلاشي کېږي، او په زمن کې هغه کسان چې دوی د کورنیو سره راځي هغوی به هم پوښتل کېږي چې چیرې ځي، کورنۍ چیرې دي، د دوی تذکرې اسناد کتل کېږي، او هغه کسان چې په یوازې توګه یا مجرده توګه باندې راځي سرحدي کسان وایي چې د هغوی به هم دوی ډېر زیاته دقیق پلټنه کوي. نو یو بله مهمه پوښتنه چې مطرح کېږي، آیا د تجارتي توکو د لېږد رالېږد لپاره به هم اجازه ورکړل شي که دروازه یوازې د مسافرو پر مخ خلاصېږي؟ نو دلته د سرحدي پولیسو کمیساری وایي چې لاره په مجموع کې خلاصېږي، یعنی هغه مخکني عادي حالت ته به ځي. له دغې لارې څخه اوس پیلن په موسمي لحاظ باندې هغه سبزي چې د پاکستان په پنجاب ایالت او یا ځینو نورو منطقو کې دي دا د جنوبي ولایتو مارکیټو ته او یا هم د افغانستان نورو منطقو ته دغه د سبزیو واردات کېږي، او دغه راز پاکستاني اموال دا دغسې د کندهار، بالاخره د فراه او هرات لارې د منځنۍ اسیا هېوادو ته دا انتقالېږي، یعنی هم هغه ترانزیټي اموال چې د منځنۍ اسیا هېوادو ته ځي هغه لارۍ هم له دې مسیر څخه تیریږي، او په زمن کې هغه واردات چې دلته د سبزیو دي ډېر عمده اقلام د سبزیو دي هغه د جنوبي ولایتونو ته راځي. یعنی عمومي خبره دا ده چې د لارې خلاصېدون به په دې معنا وي چې رفت آمد او د تجارتي اموالو لېږد رالېږد به دا هغه د پخوا په څېر بندي. پوپال صاحب ډېره زیاته مننه. په کندهار کې د امریکا غاک خبریال عزیز الله پوپالو.